د زنده‌باد په دې پاخه سرک بیا او په بل لګیدل. دغه حلیم انتحاری و، دا به ټامای محبه او شړونګا بابا و، دا نور دوسان د امریکانو مزدوران دوی اوس څه وایي چې والا ښه نوي تنظیمونه جوړوي، آنلاین پارلمانونه جوړوي، آنلاین هېڅ هم نشئ کولی. دلته چې دا شیر بروتان ژوندي له خیره سره دلته د اشغال په خلاف باندې مبارزه کړې ده، جهاد کړې ده، په هر ډګر کې، کاغه په مالی ډګر کې، په اقتصادي ډګر کې، په نظامي ډګر کې، په سیاسي ډګر کې، په مطبوعاتي ډګر کې، په هر ډګر کې چې چا د امریکا په خلاف باندې مبارزه کړې ده، هغه زموږ اتلان دي. دغه اتلانو له برکت نه دغه اتلانو له برکت نه الحمدلله زموږ هیواد آزاد شو، خپلواکي واخیستله. نو تاسو نه مو هیله دا ده چې خپل اتلان مه هیروئ. دا زموږ د راتلونکي افتخار ده، زموږ دا زموږ ویاړونه. زموږ اتلانو میدان نه ده پرېښی، زموږ اتلان د تیارو په کونج پسې نه دي سریښ شوي، زموږ اتلان په کیمپونو کې نه دي پراته. دلته 250 هیوادونه راغلل، 250 هیوادونو دلته جګړه کوله، د دوی د تیارو له کونې اور بادېده، افغانستان اشغال کو، اتلانو خاوره ورته پرېنښوده. اتلان د دوی د ستوني لاندې د دوی په خلاف جګړه وکړله، اتلانو د دوی د بیسونو منځ ته ځان ور ورساوه، هیڅ ماته یې ونه منله. سلام ګوره، دا زنګ مه وهئ، دا د اوس مې یو دانه درته پکوړه کړ. ښه، زموږ اتلان دي ژوندي، بالکل. نو تاسو نه مو ټولو نه هیله. نو وخت چې دلته طالبان راغلل، حکومت او نظام یې ونیو، دلته په کیمپونو کې ناست بې پدر او بې مادره د امریکا په ګنډه کې سر کته کوونکي مزدوران، هغوی څه وایي؟ طالبان ته حکومت ورکړ، ته ولې لاړې؟ والا دلته امنیت، ته افغانستان دې ولې پرېښوده؟ والا خو نه کېده، تا چیشته اوس نو څه وایي؟ اوس طالب پنجابی دی. ښه، بې غیرته چې طالب پنجابی ده، تا ورته هېواد پرېښوده، اصلحې دې ورته پرېښوده، فوج دې پرېښوده، هر څه استي و نیستي دې ټوله ورته پرېښودله. طالب خو تا ته پرېنښوده، امریکا دې راوسته، ناټو دې راوسته، ایساف دې راوسته، اسلامي نړۍ درسره وه، مځکه فضا درسره وه، ټول درسره وه. طالب ونه تښتېد، طالب ماته ونه منه. طالب له کوم دي راته؟ ولا طالب پنجاب ره، که څه رقم په کوم لار راته، خو تورخم نه کابل ته څنګه رسېدل، کوټې نه کابل ته څنګه رسېدل، تاجکستان نه کابل ته څنګه رسېدل؟ دلته خو تا سره نظام د امریکانو بیسونو ته، باګرام ته طالب څنګه، بدخشان ته طالب څنګه، ته تا څنګه پنجاب دا ټوله لار تا نه لیده؟ خو تا سره خو ډرون کمرې وې، ډرون تیارې وې، ناټو و درسره، ایساف و، په هر ولایت کې د لکونه فوج پروت. طالب له پنجابه راته، له چیچکیون راته بدخشان ته، د امریکانو په بیسې حمله کوله، د سی آی په مرکز یې حمله کوله، پارک یې حمله کوله، هغه بې سامانه د استخباراتو پر رئیس چې نه هېده نه هاده، څه نومېږي، اسدالله خالد، هغه بیچاره وګوره اوس هم ځورېږي. چا ته هیلې وای کاشکې مړ سوی وای، مال طالبان داسې چا ته نه ورکوي چې هغه مړ شي، ته به همیش د پاره ځورېږي. اوس خو هغه د نوی قانون هم پاس سوی، هلته لاړ شئ او ښه داسې برېتوار میړم درته وکړي. وا دې ورېده څه ده هغه پوهېږي. نو دا داسې خبره دا ده، خبره چې واقعا طالبان اتلان دي، نه دا چې هغه څوک په شهادت رسېدلي، هغه زموږ اتلان دي، زموږ راتلونکی ده، زموږ الګو ده، او موږ په همېش دپاره افتخار کوو. هغه څوک چې اوس هم د افغانستان له تمامیت ارزي نه په کلکه دفاع کوي، هغه هم زموږ اتلان دي. څوک چې په دفترو کې ناست دي، هغه هم زموږ اتلان دي. څوک چې په سنګرو کې ناست دي، هغه هم اتلان دي. څوک چې په منبر او په جماعت کې درس ورکوي، هغه هم اتلان دي. موږ ټول افغانان اتلان یو. نو دلته یو څو ولی محمد وطن دوست راغلی ده، که کمره یې خپله خلاصه کړه خو ښه خبره ده، که یې خلاصه نه کړم ښه خبره ده.
دا بلم پکې راغلی دا واټ از ډز زبستر دا شاهین صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ستړی مشور ور جوړ تازه تکړه چیرته به شیش کار نه وروره څنګه راځه مبارک ته جوړه ته خیر نه جوړ صاف نه دی کیو دبئی کې او خصال د ګرمۍ ډیره ده که یخنۍ ډیره ده ولا څنګه راځه دا ځوان برکت او سوال دې نه دی نه دی وا مهرباني په خپل اطلانو پر رابطه څه ویل لري الله تعالی خو نزمونګ اطلان الحمدلله دا خاور دي اطلانو دا خاور دي مجاهدینو دا خاور دي د زیګا افغانانو دا هغه افغانانو دا چې چا دي امریکا خلور ما تکړه لګ امریکانو فکر کوي چې افغانستان ته پر اطلو سره به دوی دوه تیر وطنې وکړي لومړی تیر وطنه د امریکا دا و چې کله دوی په افغانستان باندې حمله کوله ځینو جنرالانو یا ځینو امریکانو بوش ته وویلې چې په افغانستان حمله مه کوه افغانانو روسانو ته ماته ورکړه ځینو استخباراتي سی آی ای او نورو هغې ورته ویلې چې نه امریکا روسانو امریکا ماته ورکړله افغانانو نه ده ورکړې نو بوش ورته ویلې څنګه افغانانو ماته ورکړه وای دا شټینګر مونږ ورکړه مونږ به راشن ورکړو مونږ کیمپونه ورکړو مونږ به کچري ورته اخیستې مونږ دا ګوره جګړه چې ده دا په اصلحو نه کېږي دا په قوي ایمان باندې کېږي بوش غلط که بوش ورته ویلې هو رښتیا وایي دا خو چې روسان مات خو مونږ افغانانو ته اصلحې ورکولې راغی بل دویم خطا چې امریکایانو وکړل هغه یې دا وکړله چې د ناټو اتحاد یې درلوده نو ټوله دنیا یې دې ته مجبوره کړه چې افغانستان ته فوځ وکړي فوځ راولي که په افغانستان حمله وکړه دلته برطانویانو ما په خپله بله ورځ یو هلمندي سپینګیري سره خبره کوله هغې له په هلمند کې چې برطانویانو سره به کله طالبانو جګړه کوله برطانویانو صحیح جګړه نه کوله وایي مونږ ته بیل چې امریکانو سره جنګ وکړي دا ګوره دوی د خپل منځي اختلافات دي روسان او برطانویان دواړه په دې کې کامیابه شي چې د امریکا ښکر په افغانستان کې مات شي ډیر زیان برطانویان نور نه دلته دلته زیان امریکانو ډیر ولیده د په ناټو کې امریکانو زیان ولیده په ایساف کې ولیده په خپله د دې قوتونو له هر نگانه له سیاسي او له نظامي اړخنه امریکانو دلته ماته وخوړله خو کله چې امریکان پوه شو چې جګړه نه شو ګټلی دلته مادي و د پیسو خبره او اصلحو خبره دا معمول ده دا کوم ارزښت نه لري افغانانو ته ډیر افغانان مفتیان پاپ سیاپ څه ګوره پاپ شینواره یو ګوره دغه څه پاپانې پیدا کړل مفتیانې پیدا کړل د ناټو جګړه یې دلته روا بلله بلکې جهاد یې بلل امریکان یې دلته شهیدان بند بلل دوستم خو پېژني عادیش چی هغه نو دلته به امریکان شهیدان یېله امریکان شل کاله دلته جګړه وکړه ورځ ته بلې د امریکانو دپاره بدتري راتلله ولسوالۍ یې له لاسه ورکړې دلته ستاسو مناطق طالبان ښارونو ته راورسېده نو بلاخره امریکانو څه وکړو د ټرمپ په شکل یو لیوانی راوست بس هله چې دا د کار څه کېږي خو ټرمپ خو لیوانی ده او ډز د ټرمپ سره مذاکرات ډېر وځنډېده بلاخره بایډن ته پاتې شو امریکانو ویلې اوس څه کوي ټرمپ خو څه ونه کړه بایډن یې تر هغه لیوانی څه وایي هر څه چې کېږي وروره زه پاوچ باسم تر هغه پورې چې د باګرام پیس نو خالص وایي داخلي ګوډاګیانو او مزدورانو یې نه منله چې امریکان له افغانستان نه وځي چې کله د باګرام بیس خالص د شپې برقونه بند شول په توره تیاره کې امریکان وتښتېدل غلامانو لتی ګانډې سسته شوې او یو په بل پسې ولایتونه دي منډه منډه زنده باد په دې پاخه سرک به یو په بل لګېده دغه حلیم انتحاري و دا به ټامای محبه او شړونګا بابا دا نور دوسانې د امریکانو مزدوران دوی اوس څه وایي چواله ښه نوې تنظیمونه جوړوي آنلاین پارلمانونه جوړوي آنلاین هېڅ هم نه صحیح کولی دلته چې دا شیر برتان ژوندي له خیره سره قسم مې دې په خدای زیاته زه در باندې اورې شاهین صاحب بالکل